نو دی وخت کې زه خالد بن ولید باندې ما یو مشر مولید نو اسره من تاسو کو را دي خوش لاله السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه ده خیر دي شکر الحمدلله وطن کې کوم ځای او سونه مسافر یو شو یار زه خو وطن کې دو مومن دی ما ها ها ام مسافر تقریبا چې یو څلور کال په خوب کې ها نو دا تاسو چې په عمره باندې یو کنه جی جی په عمره راغلی چې په عمره راغلی به نه وتلې کنه نه دی یاو نو دا به واسه څنګه چلی لګا ان شاء الله رزق نصیب شي ونو دی روزي ته بزو روزي ته بزو او سو ما شاء الله عمران خان لري خسړې دي ها او هغه دا دا کړی ته په سپاره باندې یا دو سعودي حکومت سره ګورنمنټ سره دا هغه کړی جره چر سیکر خو هغه دا په وسیله سره دا سہولت راغلی دی جره مخکې په ترخیل باندې خلک ته اوس چې کوم ده او اوس پاري ته بلل ته مغور ته یو چیرته په سپاره کې چې موږ له پاسپورت راکې صحیح اومو پاسپورت شمیسی ته وګورئ زه ما په خیال دا زوم غلطی نه چې بم پومره را شو بیا لکه نزو کنه او لکه دا شندن بیا مشکلاتو کې خپل ځان واچو نو خبر شه ده خو مجبور یې کنه مه شکریا دا اوس موږ پنګری راته نو شو نو څنګه پیدا نو ستانه دوباره پنګر وای کنه وای ودی وای موږ سم زوم کوړ ته دوه خیر سره زړه خو کنه لکه مز مزوري مو که خپل الحمدلله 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 نو سلور کاله مو شو نو مسافر داسې میسج ورکول نه مسافر دا میسج چې بس پیسې وګټه کې ډیرو وګټه د خیر سره او کو څوک نه په شان د کی پمره باندې نو هغه دی وخړی ارتي کې دا چې بیا راته غاښ نه شي دا چې یو پر پنګری وشي نه بیا سعودي څوک نشي راځي او په آزاد وي راځي صحیح باندې راځي او صحیح باندې راځي نور چې څوک بغلا باندې وخړی مزدور نه مو مسله نه شاد خان دا شاد خان الله مخشال زاد الله مخير او صاحب امين جزاك الله خير سلام عليكم جون ډیر قیمتي دی چاره هم تاسو ته مکمل اویږي او تاسو د مسافر اراده وکي زما ټول مسافر ورونو ته یو درخواست دی چې قانوني لار اختیار کړي ډیر مسافر داسې وي چې عمره باندې راشي او وروست ځان غیر قانوني کړي خو هغه یې تر اوسه ډیر زیات مشکلات وي مزدوري په ډاډه زړه نشي کولی بیمار شي هسپتال ته نشي تللی او ټول نه غټه خبره کله چې پاکستان کې ورته ایمرجنسی پېښ شي نو صرف افسوس کولی شي خو پاکستان ته تګ نشي کولی زما څومره وروڼه چې پاکستان کې دي یا په بهر وطن کې دي نو قانوني لار احتیاط کوي ډېر زیاته مننه ستاسو ورور ستاسو ملګری شهریار